ناول خو زما زين لرا زما خو مزاج مزاحق نه دنه ما جزور ته چر مرغری په مایم کړی دا ماړه بشری چته سو به په ما باندې غیبانو قبضه کړی دا نو لږ خدا سے غزان میں کنٹرول کما یا الله ته مهرباني وکي خدا سره خود تکلیف کې دی او مشکت کې دی صحیح نو ما ښا نو ما تس محسوسه په کوم ځای قبضه کړی دا ویجی پدی ځایم کړی دا بس میں بالکل نہیں مای ته مونسکې وی هغه جی کافران دې نه مې پرېږدي ورته مای ښه مای تلاوت چېرته کې وی کافران دې نه مې پرېږدي نه مې مونځ ته پرېږدي نه مې تلاوت ته پرېږدي نه مې څه ته پرېږدي ما انشاءالله دا بانک یو ویسه مونځ لازم مېلمانو مړه سره لاړو مانځل وکړ یې بهر ولاړو غریب معذور و نو چې راغلو نو بیا یو روایت ته مې مای ته ورشي یو بوتل کې اوبه راوړه نو هغه اوبه راوړې نو هغه مې ولا دم کړې ما ورته مې داسې به وکړي چې دا اوبه به ویدا به په شیپای څکم ما نه ته په ګیلاس اوبه څکلی شې که نه وی او چې څکلی شم ما یې د دې نه به یو دوه غوټه اوبه په یو ګیلاس کې اچې وه هغه به څکې او ما ګوره داسې به وکړي ستې اسپیغول پېژنې ویجي او ما ستې اسپیغول به والې یو غټه سپون غټه شیپای دا به خولې کې ورواړې ورپسې به دا اوبه وڅکي اسماوی دی دمکړو وبو سره به د روحاني تسکین وشي نه یو مطمئن شي انفعال مې پکې پیدا کو او مې اصل خبره خو در ابخره و ده صحیح نو مې اس به غور سره به ابخره و زی خو چې دې مې خدای در سره ډیر خیر وکړي ډیر دعاګانې وکړي اوس چې دې رخصت شنه زه بیا فکر مون شم یا الله دا دې دا مې سو کړه اوس کده خدای دې مې خکی خو مې کته پروپاګاندا وکړه چې قاضي صاحب را لاو بدم کړی او بیا او دا موټر را روان شل مام دم کا مام دم کا ځکه خلک ټول دی ونی دي نو ما کدا ټول را روان شو چې اوس مام دم کا ماو دم کا مال او بدم کا مرا خوراک دم کا ما ټول دم کا سر تر سره نو موټر مرونو عرض مې کو استاد خدمت کې چې بس دین سره تعلق ساتي دا ټول نه بالا دم دي د دې بزرګانو علماو نه دواګانې اخلي ځکه انسانانو کې مدارج مراتب دي څوک ممکن ده چې زمونږ ټولو مقابله کې دی جمع کې یو سړی هغه به خدای ته ډېر زیات نږدې رب اشعص اغبره لو اقسم بالله لابره سروالی بروالی بی سربرې بی خدای ته به ټولو مقابله کې د ټولو نه زیات نږدې د محترم وروڼو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې شیخ صاحب یا علما دا د الله تعالی کرم دی دا د الله تعالی مهرباني ده په امت باندې علما دا هم انسانان دي نبی علیه الصلاة والسلام یو حدیث کې فرمایي روایت ضبط تے پا دو اندازہ اقلو یا اقیلو اقلو مصدر سرے اقلال مصدر سرے اقلال او اقیلو مصدر سرے قالا مصدر سرے اقالا نو حضور علیہ السلام فرمائی چی اقلو یا اقیلو عن ذوی الهیئات عثراتهم سوچ چی دلی ڈرائی پا مقام بھی د مشرای په مقام کې د جمعه امام ناغه پسې د چتی پل موه امام استاد فنن داسې داسې روانو نه لکه روان بونو زه اوسل چې عدالت تم د سموري صاحبان راغلي د سند کړه پنجاب نه
نو زما ته پوسه کو نو چا ورته وی اوس داسې بازار باندې لړ نو وی چرته لړ نغې ورته هغه دا وخت راځي دی بازار کې چرته دکان کې ناشته نو خاص دکان مې نه بس کم دکان ته ورته نو نل تکینی نو سید مولوی ته پتر عدنان مولوی صاحب ته پتر مولوی عبدالبصیر صاحب ته معلومه سوچ لاور کې پاتې شوی دی عوامي سړی پټی کې خلکو سره کښېنم گپ شپ لګو عمر صاحب صحیح ور کې ساده راچم صدر پای نه کښېنم په دې خاورو کښېنم صحیح زه انسان یم نغې وی بس داسې ځئ دکانونو ته ګورئ چېرته یو دکان کې به میلاو شي خیر ما خو معلوم کړو خود ګیرې وې او میلمانه خو کارېده صحیح یو ملا خو هسې د هولیې نه معلوم شي صحیح زما یو عزیز دی ما سره یو ځل روان و نو چېرته تلو هغه وی زما په خیال او به نه رسو هغه ځای ته ماښام به شي ما یې ولې وی بس خو چې کوم ګیرې واله راځي نو هغه لا دوره لرې شي تا ته وخاندي د هغه ځای نه ګیرې پخوا به دلته یو جی ټي ایس چلېده سلور کلر به ستاسو یاد دا مفتی محمود صاحب رحمت الله علیه خپل دور حکومت کې هغه ډېر ښه سرویس و دلته نه به لاهور ته فیصل آباد ته سیالکوټ ته هغه به ترو سرویس ودرېده مه نه نه هغه جی ټی ایس ډرایوران خو چونکې یو ډیپارټمنټ سره د ګورنمنټ ډیپارټمنټ و نو که ډرایورانو به یو بل پېژنده او که نه به یې پېژنده نو چې یو بل له مخې لورل داسې په سټیرنګ به یو بل ته لاس اوچت کړه صحیح نه زما عزیز ما ته وایي دا ګیرې والا هم ویل جی ټی ایس ډرایوران دي دی که یو بل پېژني که نه پېژني لاس یو بل ته اوچت کړه زما په خیال وی چې لاس اوچت کړي او تا سره میلاویږي وي دا به اوندرس پنځه منټه خو تارې او سړي سره تېرې نو ما خو ولیدل چې دا خو هم د جی ټی ایس ډرایوران دي نو راپاسې نو مله په خیر السلام علیکم وعلیکم السلام و مثل ځای ته چې امام اوس کړه داسې ما ته وایي وی قالصه مجي وی آپ بازاروں میں اور دکان میں بھی یعنی تو بازار کے دکانوں کیوں کہ نہیں آئی تو ڈاڑی ناشتا کار خارش وی آپ بازار میں اور دکانوں میں یعنی تو بازار کے دکان کے ہم کہ نہیں نما ورت میں تو باتھ روم میں بھی بیٹھتا ہوں اس لیے کہ میں انسان ہوں میں دی بازار کی خلا دور گند ہوں میں باتھ روم کیوں کہ نمز انسان ہے اغه اوس پینګیر مولوی صاحب کې هغه وی قسم د قاضي صاحب بس هغه زین نه ټوله خبره وته بس وی دی یوې خبرې سره اصلاح وشه نازیزان ما تاسو دغه ذکر کو چې علما حضرات د دې لپاره دوه خبرې یو اسمان نه راکوس چې اسمه کیته په خو خدا سی و چې مدرسې نه وي کوي درسونه به زمو مدرسه وا سبو درس به چرته به جمعات کې تاسو به کوم ځای دیره وای جمعاتونو کې یا په دیرو کې یا د خلکو کورونو کې زموږ د کلي خو ډېر ښه خلک ته لکه ستاسو د کلي علاقې په شان دیندار خلک ته د علما او طلباو ډېر احترام کوي تاسو به یې ښه ساتلی که نه به یې ساتلی یعنې د غریب خلکو چې څه به یې وس ونو نو هغه بلکې اخري خبره تاسو ته یعنې سیریس هم ده او لطیفه هم ده یو وار مولانا صاحب راته هلته دوی ته معلومه ده چې درس به شروع شي نو شعبان دی رځه کې به مولانا صاحب خامخا راتلو نو مولانا صاحب راتو جب تک میٹنگ نہ بینظیر صاحب ورتے ہوئے چھ مولانا صاحب آپ کہاں جا رہے ہیں بھائی میں تو وہاں قاضی صاحب کے پاس خیریت ہے قاضی صاحب کو اور تو چل تک یعنی درس ہوئی نظور زم نو ڈیر علماء و طلباء سره ملاقات شیلتا نو دیر پار زم بینظیر صاحب یہ وار د پنزو لک روپو چک آغا زمانہ کی لکھلو نا آغا فنڈ نا دا مدارس رو فنڈ نا زمان اور سر ملاقات نا آغا لفافا قاضی صاحب یہ آپ کے مدرسے کے لیے میرا تو مدرسہ نہیں ہے میں نہیں نہیں جو مولانا صاحب نے بڑے قرآن صاحب نے بتا دیا تھا وہ آپ کے پاس آ رہے تھے کہ قاضی صاحب کا مدرسہ ہے تو وہاں پہ طلباء علماء ہوتے ہیں تو میں نے سوچا کہ آپ کو اس فنڈ سے اس مدرسے کہ میں میرا مدرسہ نہیں بھائی میں سمجھی نہیں آپ کا مدرسہ بیا میں عورتوں ہوئی چیز کو جمعات کے سبق وائم دا علماء طلباء زمون دا کلی خلق آئے دے ذمہ داری اغسط کی دے تے خپل کورونه ډیرې خالی کړي جمعتون کې پراتی ډوډۍ ورکې چای ورکې سب کو وسیوی نه څه پیسې هم ورکې چې سی په وسیوی هغه ور راچلې پای ور راډي وړي ور راډي صحیح پاته چای ته پړې جی پاته وې تو خرچ مې نه آپ کو بتا دیا کوئی خرچہ ہے نہیں میں پڑھاتا ہوں اللہ کے لیے اور میرے عزیز وہ ان کو کھلاتے پلاتے ہیں اور رکھتے ہیں اللہ کے لیے یہ تو بڑی عجیب بات ہے میرا دل چاہتا ہے کہ میں وہاں آؤں اور ان لوگوں سے ملوں نما اور سرا سے گپ لگو میں اگر آپ سیریس اور سنجیدہ ہے اس مسئلے میں تو تقسیم اسناد کے لیے آپ ہی کو دعوت دیتے تھے وہ سند بھی متبرک ہو جائے گا اور لوگ بھی خوش ہو جائیں گے بار تو دیر عرض میں کو رتاز خدمت کی چوس دا علماء نما علماء دو کاراو کئیو خو
دا اسمان نظمه کی طرح کو سوی دا غی درسونو بدا فائدہ وا چه دا تا زما پا کلی کی چرتا جی میتر علماء ناکامی گی نا ناکامی گی که سوکران نوشی وایتا ناموشی تغال دا پاتی نناکا حالانکی ما چرتا پا عمر کی چرتا نوشتی جی میت کی شاملش یو گوام زما پا ٹول کلی کی نشی پیدا کولی چی قاضی سے ما خپل رورتا هم چرنگی ویلی چی مازر جی میت کی شاملش خود دی طلباو دا دی اغا خلط ملت و عوامو سرا چه دا اغی خلط ملت دا وجه دا زمان دا خلق و اکثریت بجه میتر علماء کی دا علماء تا ووٹ ورکی اس خو مونگ دا مدرسو دیوالونو کی بندیو یو دو طبقی متوازی دیوالت کی گی عوام اغی دی دیوال ندی خوان راز یو مونگ دا دیوال نا خوان سو ناغا مکسنگ نیشتا مونگ پا خواوی دا مولا و دا مستر تفریق ختمو اس دا مولا و دا عوام تفریق ختمو پکار دی نوزو مولی صاحبان تاون چه سمجبوره هم دی بار تقدیر دا امن امان صورت حال دی فلان فلان نواقی تاسو با دیوالونو کی بن جئی خو بار تقدیر دی عوامو سر خلط ملس ساتی دی تا مگورا چه دار تختبا دی عوام کاکا را روان دی دیو ما تا سلام کیجا کیجا زم مولی سی دی تو پی اولان دیش سلام علیکم کاکا سلام علیکم من سر چای اس کا دی خلکو تا دا میسیج ورکی چه منگم دا دی پلینیٹ حال تا چه منگل تکلیف راکی زور تا بیا ہوام وام وی آر ہیومن We are from the same planet as you are. منګم مې دغه سیارې پیداوار د ځمکې یو سیاره ده داسې شه ده داسې یو سیاره لکه نور سیارو په شان نو مې منګم دغه سیارې پیداوار یو وی ار فرام د سیم جینز یو ار فرام منګم د حضرت آدم جینز یو لکه تاسو چې د حضرت آدم جینز یې وای یو ار تھینکینګ سو دټ یو ار ناټ ګوډ ګایز چې مونږ ښه خلک نه یو بهر تقدیر دا په خلط نمبر اول چې ځمکې ته علماء را کوز شي او نمبر دویم خواهشات کنټرول نو که دا مولا خدای سزا کړم زه به د سړي زوی نه یم صحیح نو ما ته چا وویل چې ته مولیانو ته دا نه وایي چې مونځونه اودسونه کوئ ما سړی مولا چې مونځ اودس نه کوي نور به څه کوي دی خو همدغه یې کار دی نو خو مونځ اودس به کوي د مونځ اودس مولا ته څه ضرورت دی دا خو به حمید وایي چې مرګ کوي نو بیا وایي ما مولیان صاحبان دا دغه دوه کاره وکوي او عوام هغه هم دوه کاره وکوي نو تاسو به ټول جنتیان یې نمبر اول فرایض او واجباتو کې کوتاهي مه کوئ او نمبر دویم د حرام او د ګټې نه ځان بچ کړئ صحیح نو که بیا د قیامت پر ورځ باندې چرته څوک ونیس نو زما پته لګوئ چې زه کوم ځای یم ما به د خدای د عرش پنی ولی او جاړم بورته چې نه دی سر ګوره ما وعده کړی وه زما عزت به ساتي د هغه وعده پوره کړې ده زما نو بس دغه دوه کارونه مولا سمیل لک صاحب راته وایي هغه فارموله دې راسه طالبان ووایي دې فارموله په وینا کې خو ډېره اسانه ده الله عمل کې ډېره مشکله ده نو الله دې مونږ ته دا مشکل آسان کړي خدای دې شیخ صاحب درجات عالیه ورکړي د مولانا سید رحمان صاحب زیات شکر گزار یو حالانکه په داسې نیمه کې او نیم کال کې چې خپل ادارې هم د حالت هم سبقونو بیا غریب کمزور هم دی خو چې عدنان خان او مولوی سید صاحب ورپسې لاړلو ذکر ورته وکړو دا ښه خلک دی زما په نظر کې د مولوی سید رحمان صاحب ډېر احترام دی د شیخ صاحب ډېر شیخ صاحب خو داسې یعنی سیاست کې یعنی داسې عملی متحرک نو خدا و چې همیشه به زمونږ تایید کو په هغه دور کې چې خلکو ټولو وټرا ځان وټرا کړو را وروسته شیو شیخ صاحب مولانا عنایت الله صاحب د الله غریب رحمت کی عدنان خان دغسې ده دې دواړو وروڼو به زمونږ ډېر لوی تایید کو نمبر اول مولانا سید رحمان صاحب وایي د خو ما سره منډې هم والې نو به سره توګه دوم کو نو د دې خلکو چې هغه تکلیف وخت کې چې مونږ سره ملګرتیا کړې ده هغه زما په نظر کې ډېر لوی وقت لري نو مولانا سید رحمان صاحب زوم شکریا ادا کوم چې عین په دغه وخت باندې د مدرسې مشکلې حل کړ دا مدرسه ستاسو چې کله مشکلاتو کې وه او تقریبا بنده شوې وه نو عدنان خان ته ما وویل ما عدنان ته به د دې مدرسې ذمهداري اخلي ځکه دا اداره ده دې ډېره موده خدمت کړی دی او ما د تختباد خلک او د دې علاقې خلک دا ډېر نیکان خلک دی او دې نیکانو خلکو همیشه نه صرف دا چې د علماء او طلباو خدمت کړی بلکې تاسو ووټ ته ودرګئ هم دا علاقه به لا ډېر ووټ درکوئ د څه په نوم یې درکوئ د دین په نامه که تاسو پیسې مې اس کا عدنان خان ودری دن دیکھ بزمک خرسے یو پیسی میں سے بتقسیم ہے کنے تقسیم ہے نہ دین پناما دا خلق دا نیکان خلق دے دا نیکان خلق ہمیشہ چی جے میتر لما چا بانے لاسی خد دین دے ورا ووٹ ور کڑے دے نما ورتے میں دا دے خلق سرم زیادے دے دے بانے دا خیر دروازے بندول دے اللہ دے دلوں دیر خیر ور کی دا خاندان لدے اللہ خیر ور کی دے ٹول کلی دے اللہ خیر ور کی دو ما خبر عمر دا او دا ذمہ داری پسر واغستا الحمدللہ مدرسہ مخ پڑوان دے روانہ دا استاد دری علماء وفات شو پدی کال کی سو دا هم ابتلا ده من جانب الله خو مدرسه ان شاء الله روانه ده الله تعالی اسباب پیدا کی مولانا سید رحمان صاحب زړه کی و حالانکه
ما سيد رمان سيد جت متكلب بانه كزوم نما با معذرت كرا چرت زما دي حالت تو گورا دا سفر خو ما ته روزانه ډیر ګران دي او شیخ صاحب اغله دي الله ډیر لوی خیر ورکي دا اغه په علم او عمل او په عمر کې الله خیر او برکت واچي په مونږ ټول احسان کړی دي چې آئند کال په مینس کې راغې او چې دا مدرسه دا خراب نشي نه د طالبانو وخت ضایع شي نه طالبان ډسټرب شي ځکه دا ډسټرب کېدو سره ذهن منتشر شي نه دا ذهني انتشار نه طالبان تاغا طالبان چې کوم د شیخ صاحب سبقونو کې وو د مولانا سید الرحمن صاحب پیخ کولوئ چې د تاسو د ذهني انتشار نه خلاص کړئ کنه اوس بیا هم دا سوچ کوئ چې څه کېږي څوک کوئ سبقونه او کومې مدرسې ته لاړ شو په نیم کال کې بیا بله مدرسه داخله نه ورکوي مونږ سره هر څه برابر دي ځای نشته را سره نو الله دې تاسو ټول له خیر درکړي خدای دې شیخ صاحب درجات عالیه ورکړي الله یې مرقد منور کړي پروردګار هم دغه برکات تاسو ټولو باندې نازل کړي په دې مدرسه باندې نازل کړي واخر دعوانا الحمدلله رب